Vous avez sa khabar sur le bichi mkhalifa ya ma yamna khazinat bayt khasta kalim wa gundi khasam de ogalzi wa de kidim khakhshayan wa gundi khuda shayan fikr kum yo aham zarurat puri tadaw lari kan dir da se khondawar khandam ke prote de de tarsang musafirin tam de sul salam mi azaka dir zahmat mubas yo de de tarsang pa yo lari prato watan ki de yo kurani masuliyat ham pagara lari fan payam guzashta budan peshnahat kardan ke bayad da barname khat dari ham har bezanim چون که اونا نمیتونن پشتو را بفهمن پس رو غرمو دیدن غوارم دماز دیگر دیدن خو ار سره کرینه بیننگی تا اکڑا بیننگا بیننگی تا اکڑا بیننگا پیغور به هر انجلی مال را کبینه در این رخ باید همه گیاد داشته باشن پشتو باز اڑی نست باید او را درمنو هوادوالو او محترم کورنۍ ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته په دې هله چې روغ او جوړ اوسئ او د ژوند په هر چارو کې بریالي اوسئ په دې هله چې تر دې دمه د اوړي ورځې شپې د ګرم شپې په خوښي او خوشحالي سره تیرې کړې وي او اوس چې هوا لږ یخنی شوې دا هم په خوښي او خوشحالي سره تیرې کړې درنو لیدونکو ګدر غاړې خبرونه ده بیا هم زه او زما ګران همکار نفیسه جان تاسو په خدمت کې یو نو نن به تاسو ته ټپې هم وایو خپل جالب خاطرې به هم تاسو ته وایو او د دې ترسنګ د خبرونې موضوع هم لرو چې د اسراف په هکله د پاغې به هم یو څه خبرې کوو نو سلامونه نفیسه جانې خیر سلامونه ارزو جانې سلامونه ستړي مشه هیله مند یم چې روغ جوړ به اوسېږئ او یوه اونۍ به مو په خیر سره تیره کړې اوسېږي دا دې بیا هم زه نفیسه صفای او ارزو صفای ساسې په درنه چوپړ کې یو هیله مند یم چې زموږ خبرونه تر پایه پورې وګورئ او د دې ترڅنګ د افغان میرل چینل لایک سبسکرایب او شیر یې کړئ نن به خبرونه کې موضوع هم لرو او موضوع مو هم ده اسراف څنګه ارزو اسراف کوي والا دما په نظر انجن ټول اسراف کوي که انجن یعنی د ښځې طبقه کنه ټول اسراف کوي ټول اسراف تاسو راځي د په نریزه کوي اسراف کوي نو خو دا ډیر یو بد رواج دی ډیر یو بد دی یعنی باید زیاتره خلک کوشش وکړي چې اسراف ونه کړي ځکه چې مثال که چیرته یو چیرته کار وکړي وظیفه ولري نو په دې کې که چیرته دی اسراف وکړي نو سبا ورځ کېدی شي هغه وظیفه یې نه یا هغه پیسې چې ورسره دي نن به یې سبا به نه وي نو دوی دې کوشش وکړي چې هغه څه پیسې چې دي هغه ذخیره کړي او اسراف ونه کړي چټي چټي مصرفونه ونه کړي او زیاتره نجونې چې دي خپل دغه مصرفونه چې دي زیاتره په کالیو باندې کوي که نه زیاتره کالي اخلي رنګارنګ یو واده کې که فکر دې کړی یو واده کې پنځه شپږ جوړې کالي اخلي نو زما په نظر دا ډېره غلطه ده باید خلک کوشش وکړي چې خپل ذهن سره خلکو ته یعنی وښیي چې خپل ذهن ورته وښیي چې دغه آیډیا د ما ده چې اسراف کول بالکل منع ده او بالکل غلط کار ده نو په دې هیله چې دغه بد رواج یا دغه بد عادت چې د چا ده دغه یو ورځ له منځه لاړ شي زه بیا ستا خبرو سره بیخي مخالفه یم او وایم نه ښځینه دې باید ښایسته کالي مو واغوندي ښه سم دې وګرځي واده کې دې هم ښه شیان واغوندي خو دا شیان فکر کوم یو اهم ضرورت پورې تړاو لري که نه یو داسې نه چې غله هدوزي سور توای مصارف دی وکی ولی د ذهن سره سمو کی اسراف خبره چې پکې شو اسراف کالی دی وکی ولی پرزان بای باندې خسته شې اندی واخلی سیدا یعنی زو ام چې زیرکتیا او سلیقه دی دواړه سره شریک کی او بیا دې مختلار شي ازنې خزینه زو ګورم بیا د سلیقه من لري هغه بیا یو چی غوستي بیا وای ما د په دومره روپو اخیسته او چې بیا ورته ګورې هغه خسته نه کنه الته بزوی مصرف خشوي
بدرنګ شي یعنی په ډیر روپو سي واقعتا اسراف خکار نه ده هغه په لباس کې وی کا د اوبو په مصرف کې وی په خړو کې وی کا خړو کې وی اته په خړو کې چیرې مونږه اسراف کو زموږ خپل صحت ته تاوان رسوي نو دا نه په لباس او د شیانو کې نه ده یعنی په هر شي کې باید امغه میانه درجه خپل کو نه کم نه ډیر امغه میانه درجه به ډیره خوي چې مونږه مخته یوسو و همچنان دوستای عزیز برنامه ما گفتیم که موضوعش اسراف است و زیاتر دوستا بر ما مسیج کرده بودن پیام گذاشته بودن پیشنهاد کردن که باید در برنامه خود دری هم حرف بزنیم چون که اونا نمیتونن پشتو رو بفهمن در حالی که باید زیاتر کسا کوشش کنن که هم پشتو رو یاد داشته باشه هم دری رو یاد داشته باشه پس در برنامه گودرغاره که است ما بر شما تپه که شعر است اون رو بر شما به خوانش میگیریم همچنان موضوع برنامه ماست دوستای عزیز شما هم کوشش کنین خاطرات جالبتان با ما شریک بسازید میتونین در کامنت ها خاطرات جالبی که داشتین بر ما ارسال کنین و همچنان موضوع برنامه ما که است اگر نظریات جدیدی دارین هم میتونین نظریاتتان با ما شریک بسازین در این رخ باید همه گیاد داشته باشن پشتو باز اڑین است باید او را بخاطر برنامه گذرغاره پشتو خیلی اڑین است بخاطر که ما اینجا باز پشتو ټپی میگیم نی اگر موضوع برنامه را اگر بدری بگویم خو خوبتر است همیشه بفهمانیمش بازی تپی مشکل نیست او رو پشتو میگیم ولی موضوعات ما را بفهمم که برنامه ما داره چی موضوعات میباشه تپی چی کلا من گوایو دا خو من نشی کولی چی دوتا پا دری بندی برتا مانا کو موضوعات چی خیال ده پشتو اڑی نه دا پشتو اڑی نه است یاد بگیرین پشتو رو یاد بگیرین بسیار زبان شیرین هم است ما دری رو یاد دارم ازبکی رو یاد دارم ازبکی اصول جملی رتا وایا پشتو میگیم یخشسن بس دنه چې یو څه سن میویلې خلاص شو نه یاد لکه چې زده کړې نه زم سیم زده ده ته غږیږه په زی درته ترجمه کوم ستا زده ده نه والله اسمان اسمان خا خدي دوستان دي نه خفه کیږي په دری بم غږیږو پښتو بم ورته غږیږو اسې مې د خندا لپاره ویل چې پښتو اړینه س نور ټولې ژبې اړینې دری هم اړینه س دری هم اړینه س خو که یوه ژبه دې زده وای یو نفرې که دوه ژبه دې زده وای دوه نفرې که درې نفرې نو څه ورته وایي یو کمال دی چې باید د چا زده وي خو د خپلې ژبې ایرول بیا بېکرمالي ده که نه خپله ژبه دې بیا بیخي فصیحه باید زده وي ښه ښایسته کنه او په ما باندې پښتو بیا ډېره زیاته ګرانه ده بیخي ډېره ښه اوس به راشو داسې راته ووایه چې څه اسرافونه دې کړي دي ښایسته ښایسته خاطرې دې ووایه اسرافونه خو ډېر مې کړي دي خپله مې یعنې وایم که نه چې دا یو غلط کار ده ولې واقعیت کړي مې دي اسرافونه څه شي کړي ورور واده مې ونو فکر وکړه پنځه شپږ جوړې کالي مې پکې وکړه ښه نو دا جوړې دې بې قیمت اخیستې وې که نه ارزانه خو یو داسې و چې متفاوت ډیزاینو باندې مې انتخاب کړل بعضې داسې جامې وې چې خپله هم جوړې کړې خپله هم دا ایډیا پیدا کړه چې باید څنګه یې جوړې کړو په کوم رقم او بعضې کالیګانې چې په تیار مې واخیستل ډېر ښه نو واقعیت هغه کې مې اسراف وکړمه دا منمه خو دوستان تاسو اسراف مه کوئ او غلط کار ما خو کړې هغه تاسې مه کوئ هغه تېر شو نو پس له دې کوشش وکړئ چې تاسو اسراف ونه کړئ زه یم لږ کوم لږ نه ډېر کوم خو ما ته یم الله هدایت وکړي خوراک خو به دې نه کړی کاشکی من فرق کرده دیسی برنگ گره باز یا بیا برکسی چه سو نخوری هست نه چه مقصد خوز نخورم زه نشم خوره نه نو پیگم خا بخیر ما پا خوراک که نده کرده یگان چیان چی کور تخلم چی همیشه کلا لارشم بیا چی کلا دیزاینی شیانو گرم دا زمان دیر خوخی گلان که کور که خدیری بیا زیو اخلم نو کیگی زنی اسراف نمون نکیگیم کلوار اغا دی چا نخوراک نم اسراف کیگی کلوار میوه و شیان پکور که پراته ای اغا و نخورل شی بیم دسی گزار شی نو دم اسراف ده کنه دست ما وای چه دیر خوری اسراف ده نخوراک اسراف ده زما دو نخوراک نه اسرافات دیر کیگی بی خیلی دیر کیگی خب پس لدی اوستا متوجه اوستا خرازان او تا بیوگی مگو ابلی برنامه کې تا گیم جوړ کړی وو خپل جوړ کړی وو او به دوم به له خپل اوس ما هم کې جوړ کړی غلطي وکړه
ټول لیدونکو لیدل او متوجي او ټول ما ته ډیر افرنی راکړل وای ډیر خسته تیز مغز دې ریس خسته خسته جوابونه زړه ورکړل تاسو خبر نه وي شاته مخکله مخکې تیاری ورته نه زیس خبره نه ما زمون کمرمن زایل سي پیګ چې ما د غلینه ده هو باید ما ته به گیم شروع کو گیم خو ما انتخاب کړی دی ان شاء الله چې زه ونه بیلم هغه تیرې برنامه غوندې لکه تا چې وبیلل دا گیم دې کله کړی وړکتوب خو م ډېر کړی چې کړی زه شروع تی وایه زه به فقط ګوته ورسره جیګوم مرغۍ والته والته ارغه والته والته تیاره والته والته خوب والته خوب نه الوزي نه الوزي الوزي کفتره والته قرغه والته دیوال والته نه الوزي ورق والته نه الوزي ارزو والته نږدې نږدې دغه څه کوي ارزو والته نه الوزي میز والته مرغی والتا والتا ګران لیدونکو د خبرونې د گیم برخه مو ولیدله ل لګي د می ورسته وبرته راوګرځو او ټپی به پیل کړو ګرانو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست په دې هیله چې دا دوه برخې مو د خپرونې لیدلې وې اوس راځو ټپو ته نو په ګودر کې خو ټپي نو بالکل ګودر بې له ټپو خوند نه کوي ګودر په ټپو باندې ګودر دی بس زو به پېنس زو په خیر ښه اوس ته شروع کوي ښه زه به درته شروع کوم وایي په سرو غرمو دې دیدن غواړم په سرو غرمو دې دیدن غواړم د مازدیګر دیدن خو هر سړی کوي نه بیننګی تا وکړه بیننګا بیننګی تا وکړه بیننګا پیغور به هر انجلۍ مال راکوینه سمره خسته چپه وکنه تنا په دا کې نه چې یو دوه طرف سره دغه کې کنه یو اړیکه طرف یا اړیکه وی کنه خو هر برخه کې ننګ غیرت پښتو د شان ډیر خوند کوي کنه چې یو انسان په هر برخه کې ولري یعنی ډیر ماته خو ډیر خوند راکوي چې په ننګو سي دوه ورځې ژوند مو کې خپه غیرت دی وکي ښه خبر ده کنه خو ستا په وفن می په وخت سو زه به درته وایم وای زړګي اصلو به دی وکړي زړګي اصلو به دی وکړي مین پرته او خسترګي تو یوي نه واه په تناره مې پلو وسو په مسافر لالي بس چل شوی سمره خيستا د دې کې د ټپې کې سمره یو خيستا وړاندوي نه غوندي کې پرته ده کنه لکه په خو وختونو کې به ډيري خلکو روابط نه لرل ټلیفون نه بنول کنه نو بیا به یو څه وړاندوي نه دوی کوله مثلا چا استر ګور پیږي یا دم دی بي وسي مېرمنې یو حال بیانوي کنه مثلا په تناره کې د پلو پیست کې یا سوځي اسا یو وړاندوی نه کوي چې حتما به می پخون د چې مسافرې کې دي سشوي نو ډیر د سي خوندور خوندم کې پروت دی او د ترڅنګ مسافرین ته می د سول سلام می ځکه ډیر زحمت مو باسي او د ترڅنګ په یو لری پراتو وطن کې د یو کورنۍ مسولیت هم په غاړه لري نو د خپل هغه کورنۍ بچي او د خلکو څخه هم لري وینو دم ډیر سخت ده ان شاء الله چې د سې ورځ راشي چې خپل وطن کې مو هر څه مهیا وي او مسافر هم بیرته خپل وطن ته راشي او د خپل کورنۍ سره یو ځای ژوند ولري ان شاء الله دیدن مستا بانی مینوري دیدن مستا بانی میرو نوري په لو یلار کې ما شمان کلارو ما څنګه چل دې دا سې کار نو خبرې نه کړې نه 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 په ورور به قدر يم عالمه خدای دې نکړې فورور بی قدره یم عالمه تنور ته ډک زړګی خالی کړم و ژاړم اها ارزو دې خسته خسته ټپی وای زه مجبورم چې په غیبه باندې باید خبرې وکړم
کنه خويندې همیشه د ورونو ډیر قدر کوي کنه بیا ورونو لږ څه بې احساسه کوي البته ټول نه ټول نه یو تعداد شي یو تعداد ډیر دغه کنه بې احساسه په دې موضوع کې خور ډیر ډیر زیرې کنه ډیر ورور ورته یا هم یو علت دا کې دی شي چې خور خپل د زړه مینه بهر تر واسي بیانوي خو ورور اکثر وخت کار نه کوي کنه کېدی شي په زړه کې یو خور ورته ګران وي خو ظاهرا نه وایي نو کله وار بیا دا چې ظاهرا نه وایي نو لږ څه لرې والې منځ کې راوړي یا هم خور ګیلې ته برابرې او یا داسې ورته ښکاري چې ما زه به ورته ګرانه نه یم او بیا خور ګیلې کوي کنه وې د واده نه وا پلار واده کړه د واده نه وا پلار واده کړه خواخي تری غواړي د پخې خځې کارونه تو ګوره یعنی ګوره دا هم یو بد راوړ د کنه هغه ماشوم انجلې چې پلار په دې نه پوهیږي چې هغه تر څو ماشومه ده مګم د پیسو په مقابل کې ورکوي او له هغې نه به هغه خسرګنۍ یا خواښې څومره توقع لري چې دا باید دا خو زما انګور ده باید څه ماته وکړي هسې وکړي او دې ته پلار نه ګوري چې دا تر څو وړه ده او دغه بد رواجونه دي که نه ورکوي دا ډېر غلط کار او زه حیرانه دې ته یم چې یو ماشوم چې تاسو دومره په زحمتونو رالوی کوي څنګه په اسانۍ دې ته اجازه ورکوي چې دومره یو لوی ظلم ته ورورته وایي دا ډېر یو نه پوهېږم نو خو اوس خبر دا ده که نه تر ډېره دغه رواجونه له منځه تللي دي تر ډېره که نه خو بیا هم لرې پرتو سیمو کې شته او سترګې راپورته کړه غږ وکړه سترګې راپورته کړه غږ وکړه د دنیاګۍ خلک دې مړې حسابوینه وایي چیغې وهي رضا یې نه ده چیغې وهي رضا یې نه ده نامرد ورونه خور په بدو ورکوینه دا مې یو ډېر غلط راغلی ډېر ګناه یو څوک وکړي او ورکړي او دلکې بل لاړ شي څومره سخته ده او بیا جالبه دا ده چې زموږ په ټولنه کې هر وخت قرباني کېږي څوک ښځې که نه نو ان شاء الله چې دا رواجونه دی الله ورکی او بخیر ترې تب شي نو امين درنو لیدونکو په دغه اخره ټپه به خبرونه پای ته ورسو چې وای سلام دی راغې تر انغلې سلام دی راغې تر انغلې په کارمن دی بیریدنه سلامونه د دې اونۍ د ګودر غاړې خبرونه ام دوم روا تر بیا چې ستاسو درنه چوپړ تاسو دی ګو پلوي او سپیشلی رب مسپارم له یادونه باسه چې افغان میرر چینل لایک سبسکرایب او شیر کړئ تر بیا د الله په امان اخی چاره